چرته وهل مهال دي خړلې دي انا چې سوال نه پیدا کیږي چې وهل خړو او زما چې کوم ځای کاری زه ورته ویم چې ما ته کوم خلګي زبا کوم ما باندې پابندی نه وي چې به دا وې دا بنوي دا وکې دا بنکې دا دې شي دغه ادارې پالیسی نه زه ورته ویم چې ٹھیک تا تاسو کوم سر رولز ریګولیشن وي خدای سره هم سر رولز ریګولیشن دي چې سٹارټ اخلم زه دا خبر کوم نو که ځان له صبح امدا سي وي ها جی بس او بالکل زما ټیچر زما ته دا خبر وکول او ورځ ځان له صبح